د مشال ریډیو کتونکو د خپل قربا احمد الله سلامونه قبول کړي. کتونکو نن د اسلام آباد په آی 12 کې چې د افغان کډوالو لپاره کومه بستی یا کم کیمپ جوړ کړی شوی دی، نن هغه ته موجود ما راغلی یو. دلته چې کم کډوال اوسیږي هغه سره به خبرې اترې کوو، ځکه چې د ملک نورو برخو په شان په اسلام آباد کې د تیرو درې اونو راهسې لاکډاون چې کم دی هغه کړی شوی دی. نو خلک په کورونو باندې ساتلی شوي دي، بازارونه بند دي، خلکو دا خبرې چې کاروبارونه خراب شوي دي. نو نن په دې افغان کډوالو کیمپ کې دا تاسو کتلی شئ، شاته د افغان کډوالو دا کیمپ یو اوږد ځی پورې چې کوم دی دا کیمپ جوړ دی. نو دوی سره به نن خلکو سره به خبرې کوو چې د لاکډاون د وجې نه اول خدا چې دوی کاروبارونه څه کول او هغه کاروبارونه څومره متاثره شوي دي او حکومت لخوا ورسره مرستې شوي دي او که نه. نو راځئ ورځو کیمپ ته دننه او خلکو سره خبرې کوو. کتونکو کیمپ ته راوننوتلو، دروازه تاسو کتلی شئ، دا چې کوم د سفران وزارت دی، د سفران وزیر مملکت چې کوم دی شهریار افریدی لخوا افغان کډوالو لپاره دا دروازه دلته لګولې شوې ده چې هغه کډوال چې کله دې کیمپ ته رادننه کیږي نو دا یو دروازه ده. دې کې اوبه او ډیټول او مختلف شیان دي کې ملاو کړي دي او هغه اوبه چې په دې باندې ورزي چې دی د کرونا وایرس نه محفوظ ساتلو لپاره دا ګام پورته کړی شوی. راځئ چې ورشو. کتونکو شاته کتلی شئ، دا د کیمپ چې کم خلک دي هغوی ځان له په شریکه دا یوه اجره جوړه کړې ده. دلته ځینې خلک ناست دي ورزو، دوی سره خبرې کوو چې څه د خپل کار روزګار حوالې سره او د مشکلاتو په حوالې سره څه وایي. السلام علیکم. ملک صاحب، څه حالات دي د دې کیمپ؟ لاکډاون وروسته کاروبارونه څومره متاثره شوي دي؟ تګ راتګ کولی شئ؟ بار ته نه شئ کولی؟ دیزې خلک زیاتره کار روزګار څه کوي اوس؟ خو دغه چې کومه کرونا مرض راغلی دی، د دې د وجې څوک نه بار ته تللی شي نه څوک راتللی شي او روزګارونه د خلکو په ټپه ولاړ دي. د یوه میاشت کې هېچا کار بیخي نه دی کړی. بیا د هغه غریب خلک دي چې د کرایه توام نه لري. ټوله منډۍ چې ده دا مور و پلار ده، سرمایه دا منډۍ ده. دا اوس دا کرونا په وجه باندې وروره هر سړی کې خرګاړی دی، مې په کور تړلی. زنانه او مردانه ټوله اوس په کور کښېناسته. وروره سرمایه دغه منډۍ وه چې سهار یې راګټي او ماښام یې خوري. اوس دا هر څه په بند دي. صحیح. ملک صاحب، راځئ چې لږ دا کیمپ وګورو، د دې خلکو لږ حالات وګورو، د هغې وروسته به تاسو سره هم خبرې کوو. نورو ملګرو چې کوم دي هغوی سره به هم بیا خبرې وکړو د دې په حالاتو باندې. صحیح ده، مننه. کتونکو بهر راووتو، تاسو کتلی شئ، دا د کیمپ کوڅې دي. دا خلک چې کوم دي دلته اوسیږي افغان کډوال چې کوم دي، دا د یو این ایچ سی آر لخوا دا کیمپ دوی لپاره جوړ کړی شوی دی. ملک عبدالحمید صاحب راسره دی، هغې سره به خبرې چې کوم دي هغه به سره مخکې جاري ساتو. ملک صاحب، اول خو راته دا ووایه چې په دې کیمپ کې ټوټل څونه کورونه دي او د څونه وخت نه دا کیمپ دلته آباد دی؟ تقریبا د دې دا کیمپ یوولس کاله وشو او دلته تقریبا 2500 کورونه دي، 2500 کول پامل دي. خو نو دلته دغه خلک غریب خلک دي، ټول کوم خلک هغه خلک دي چې دا د کرایه توام نه لري، دومره کرایه برابرولی نه شي. نو دا دغه کچاباتي یک لکه کړې ده، همدلته مزدوري او خواري کوي، ماښام د ورځې ګټي او ماښام یې خوري. دغه خلک دی دا کارونه چې اوس ودرېدلي دي، خلک نه پرېښودلی کېږي کار روزګار ته. نو څه کوئ بیا؟ خپلې خرچې مرچې څنګه پوره کوئ؟ ولا بس نو خپله گزاره ده کوي. څوک یو بل ته په کار سره ورکو نو اوس پورې خو نه د حکومت ته خوا موږ ته چا امداد را کړی دی، نه انشیار را کړی دی، نه شارپ را کړی دی. یوې ادارې موږ ته اوس پورې کومک نه دی را کړی. کتونکو ملک صاحب سره به خبرې کوو. خدا تاسو د کیمپ حالت کتلی شئ، نالۍ چې کومې دي هغه داسې دی لپاره جوړې کړلې شوې دي. دینه علاوه دا کورونه دي، لار تاسو کتلی شئ چې کچا لار ده، پخه شوې نه ده، زی په زی باندې چې دي تاسو پکې دا دغه کتلی شئ، پلاستیک او ګندونه پراته دي. دا د خلکو د کورونو دروازې دي. دا صورتحال تاسو د کیمپ کتلی شئ. د کیمپ ملک چې کوم دی هغه راسره دی، ورسره خبرې به کوو. د دینه علاوه دلته چې نور کم خلک دي هغوی سره به هم خبرې کوو چې هغوی څه وایي د خپل کار روزګار حوالې سره. ملک صاحب، دا کله نه چې لاکډاون شوی دی نو په تاسو چې څنګه ویل تګ راتګ هیڅوک هم نه کوي، نو آیا پولیس راځي دلته تا ګوري حالات ګوري که نه ګوري؟ څه صورت حال دی بیا دلته؟ څنګه خلک هغوی د کیمپ نه د وتو نه منع کوي؟
یاره مونږ په توسه پر فضل د خدای دې مونږ باندې د پولیس مونږ سره هیڅ تعلق هم نه دی کړی او نه راغلی دې مونږ باندې نه پښتنه کړی تعلق او مونږ خپل لار زو او سودا مودا د هغه راخلو او مونږ باندې پای باندې توسه پر چا نه دی کړی صحیح کتونکو د ملک عبدالحمید صاحب خبرې اوري تاسو کیمپ کې روان یو مونږ تاسو ته د کیمپ حالات هم خو کزمن کیمرامین تاسو ته دا وخی شاته چې کم دی په دې کوڅه کې خلک چې کم دی هغه خسي را ماشومان او عام غټ سړي چې کم دی هغه بهر راوتی د کورونو نه ځکه چې دا خلک تر دې کیمپ په پوره محدود ساتلې شوې دي نو کیمپ کې دننه چې کم دی د ګرځي را ګرځي لګیا دي ماشومان لوب هم کوي هغه به هم تاسو ته خو خلک چې کم دی لته زی په زی واړه دکانونه هم جوړ کړی شوې دي هغه تم خلک چې کم دی هغه راځي سودا اخستو د پاره خو غټي سوداګان چې کمینو هغه د پاره بیا د خلک چې دی د زینه بهر وزي او لکه څنګه چې د ملک نورو برخو کې چې نی تاسو صرف سودا اخستو د پاره اجازه تي نو دی تلی شي خو کارونو ته چې کم دی هغه نه پرې خوده لکی ملک سب سبزی منډی لمه بل ورځ مونږ تلی نو اغل ته خو خلک چې کوم لکه راځي سبزیانې میوه خرڅول یا دیر علاوه گاډو والا هغه هم اغل ته موجود نو دی زی په خلکو بیا څه پابندي ولې لګولې ځکه چلته خو کسانو نو هغه بیا د کم زینه راغلی نو دا په دې باندې پابندي نشته د کم کرانې دکان چې دی د کم سبزی منډی سبزی دکان دی باندې پابندي خو نشته خو نور کاروبار مده خلکو خراب چې کوم روزګار دی د خلکو غټ کاروبار دی هغه خلک کاروبار نشي کولای لکه د مستریان د مټر مستری چې یو پنچرای والا دی دیو باندې پابندی ده او داسې خلکو باندې پابندی نشته چې کوم خلک سبزی موزی خرڅي باندې پابندی نشته ورزو ځنې نور خلکو سره خبرې کوي هغه نه تپوس کوي ځکه چې وزیر اعظم عمران خان څو وخت وړاندې ویلی چې افغان کډوالو سره چې کوم دی هغه به مرستې کوي نو تپوسونه ته کوي چې دغه حواله سره آیا مرستې شوې دي کنه دي یا کوم ټیمونه دلته راغلي دي د سره څه خبرې اترې شوې دي او کنه دي شوې کتونکو په دې کیمپ کې دا د دلته د پاره یو سکول د ماشومانو لپاره جوړ کړل شوی دی او دې سره بالکل جوخت چکم دی دغه دویم کلینیک جوړ کړل شوی دی ته دې کیمپ د اوسیدونکو لپاره دی پکې ماشومان چکم دی دلته سبقونه وي په دغه کیمپ کلینیک کې چکم دی علاج چې دی هغه دلته کیږي یو بل مرګره موجود دی هغه سره به خبرې کوو چې هغه سوي دلته کار روزګار حواله سره السلام علیکم او نوم هم څه دی شیر محمد کله نه چې دا لاکډاون شوه دی کار روزګار ته خلک نه پری دین تاسو په کاروبار څه اثر پری وته ودارا ته چې خپل کار روزګار څه کې زمون خو سبزی منډی کې سبزی خرڅو اول ته مو دا روزګار چې دا کم وخت نه دا لاکډاون شوه دی دا بالکل روزګار مو په ټپه ولاړ دی روزګار مو بند دی او په کورونو کې ناست نو حکومت له خوا د سره څه کومک شوه د زکه چې وزیر اعظم خو ویلو چې کډوالو سره به مرستې کیږي نو څه کومک یا کم ټیم راغلي دي څه نقد پیسې څه راشن درکړل شوی دی تاسو ته نو واده خو کړي ویلي خو دې تر اوسه خلانه دی راغلي واده کړي چې درکوي ویلې دي کتونکو د دې کس خبرې مو اوریدلې وزیر اعظم عمران خان چې کوم دی اغه دا ویلیو 13 میاشت کوم دی د شهریار افریدی په وینا چې نه اغه وته دا مسله وړاندې کړې و چې افغان کډوال چې کوم دی په دې ملک کې میش دي او اغه سره هم مرستې پکار دي نو د دې لپاره د یو بیل فند خبره شوی و خو تر اوسه پاغه کې هیڅ پرمختګ نه دی شوی نه خو کوم ټیمونه راغلي دي دلته د افغان کډوالو لپاره چې د پیسې ورکی یا راشن ورکی یا نور کوم سہولیات چې کوم دي نو د خلکو خبرې تاسو اوري نور کسانو سره هم خبرې کوو او تر هغه تاسو باندې د کیم دا سیل چې کوم دی هغه نورم کوو چې دا خلک په کم حالاتو کې ژوند کوي کتونکو د دې کیمپ یو بلی کوڅې ته راغلم کوڅه تاسو کتلې شي په میاس کې ناله چې کومه داغه ده او باقي تنگ شان کوڅه ده په دې کې به ورزو خو یو کاکا را سره هم موجود دی په دې کیمپ کې اوسېږي خبرې به مو سره کوو السلام علیکم کاکا نوم هم څه دی وعلیکم السلام عبدالجبار یوسفزای جبار صاحب دا چې کوم د کیمپ حالات منګه وکتل څه صورت حال روان دی دا وخت ژوند څنګه تیریږي دلته ژوند خدا سي دی چې ورور موږ سره سل وادي سي دي خو یو عملي ساي نه ده په دې کې د جرمني هسپتال چې دی دا دلته ورور یو سل ویش لکه روپۍ د دوی سره موږ په دغه باندې کومک وسو هغه پیسې لاړې موږ تیار د ځانه پودر جوړ سوي اره وکمر عزیز موږ سره وادي کیږي خو په عمل کې دغه یو پیسې کومک نه دی سوی رالو ودی ته چې اوس د کورونا مرز لګیدلې دی زموږ ځوان هر څوک چې دی دا بچت یې وروره دا منډی و چې ساری غټي ماښام راوړي د بچو سره خوري اوس د کورونا په مرز باندې وروره ټوله په کور ناشتي سرمایه نه لري سرمایه وروره دا خرګاډي دي چې هغه چلول هغه پر باندې سو اوس د خدای په یله باندې دلته ناشتي وادي سوي دي خو عمل نه دی سوی چې کومک مشر وسی
د کرونا وایرس چې کله نه کیسونه په پاکستان کې راغلي دي، نو د عبدالجلیل په د جلیلی سه په وینا کم چې په پیښور قونسلګری کې د افغان کډوالو مشر دی، دا غي په وینا چې تر اوسه دوه کسان چې کم دی هغه د کرونا وایرس نه مړ شوی دی، یو په مردان کې او بل په پیښور کې، او د نوموړي په وینا چې تر اوسه پورې چې څومره هم کیمپونه دي په هغې کې یو هم د کرونا وایرس کیس چې کوم دی مخې ته نه دی راغلی، خو د دې کیمپ حالت تاسو وکتو که خدای مکه دا خلک بهر لاړل او داسې یو چا سره ملاو شول چې د کرونا وایرس مثبت یعنی هغې او واپس کیمپ ته راغی، نو خپله تاسو معلومه تاسو ته بیا اندازه کېدلی شي چې دا وایرس چې کوم دی دا په دې کیمپ کې هم خورېدلی شي، ځکه چې دلته زیات خلک چې کوم دي هغه یو ځای اوسېږي، یو بل سره ورځې څو ځل ملاویږي، بهر په دې ځایانو کې ګرځي راګرځي، نو حکومت له پکار دي چې دې لپاره دې حواله سره کوټلي ګامونه پورته کړي، ځکه که خدای مکه یو ځل دا مرض په دې کیمپونو کې خور شو نو بیا د خلکو حفاظت کول چې دی هغه بیا ډیر مشکل دي. خپل کوربه احمد الله له اجازه ورکړي، د الله پامان.